السلام علیکم، زه یم ستاسو ورور عطاالرحمن. بسم الله الرحمن الرحیم. په پښتو ګرو چینل کې به تاسو ته د نیټ نه د پیسو ګټلو باره کې او نورې ډېرې د کار ویډیوګانې ملاویږي. که تاسو غواړئ چې موږ نیټ نه پیسې وګټو، زموږ ویډیوګانې درسره ضرور وګورئ. انشاءالله تاسو ته به په دې چینل کې یو ریل طریقې سره ویډیوګانې ملاویږي. زموږ په چینل کې به هېڅ قسم دروغ، هېڅ قسم سکیم، دوکه انشاءالله دا به نه وي. تاسو ته به انشاءالله صحیح شیزو ښودلی کېږي. ټیک شو. د نننۍ ویډیو هم د نیټ نه د پیسو ګټلو باره کې ده. یو ډېر اسان کار دی، صرف لینک شیر کول دي او تاسو به د هغې نه پیسې ګټئ. ټیک شو. اوس دا کار به موږ څنګه کوو؟ لینک شیر کول به موږ څنګه کوو؟ نو ویډیو پوره وګورئ. ویډیو مو پوره ونه کتله، تاسو به بیا په کار باندې نه پوهېږئ. بیا به وایئ چې دا دروغ وایي، نه پیسې نه ګټلی کېږي. ټیک شو. نو ویډیو کتل ستاسو کار دی او کار ښودل زما کار دی. ټیک شو. نو راځئ د لیپټاپ سکرین طرف ته. دلته کې دوستانو د لیپټاپ سکرین طرف ته زه رالم. د کروم براوزر دلته کولاو کړم. ټیک شو. دې کې تاسو دلته کې اول په دې ګوګل سرچ کې ټایپ کړئ affiliate.fiverr.com. تاسو به دا ټایپ کړئ، د فایور افیلیټ پروګرام. موږ به د فایور افیلیټ پروګرام نه پیسې ګټو. ټیک شو. آسان کار دی. د فایور کې نه ګیګ جوړول دي، نه فایور کې اکاونټ جوړول دي، نه فایور کې څه خرڅول دي، نه اخیستل دي. ټیک شو. موږ به صرف لینک شیر کوو او د هغه لینک شیر کول نه موږ ته پیسې میلاویږي. ټیک شو. ځکه چې فایور خو یو ډېر ټرسټفل ویبسایټ دی، دا خو هر سړی پېژني، دا دوکه سکیم نشي کولی. ټیک شو. دلته کې زه یم affiliate.fiverr.com. دلته کې به موږ اول ځان له خپل اکاونټ ساین اپ کوو. دلته به تاسو راشئ، دا جاین ناو به ووهئ. دا ما سره دی جاین ناو. ټیک شو. دا جاین ناو به ووهئ. تاسو ته زه د جاین کولو طریقه ښیم چې څنګه موږ خپل اکاونټ جوړو. ما الریډي په دې کې اکاونټ جوړ کړی دی. نو ګوره دا وګورئ، فرسټ نیم اسانې خبرې دي. فرسټ نیم تاسو چې کوم اولنی نوم دی، فار ایگزامپل زما نوم عطاالرحمن دی، زما اولنی نوم عطاور دی او لاست نیم رحمان دی. ټیک شو. تاسو ته صرف دا طریقه ښیم، دا ما الریډي خپل اکاونټ جوړ کړی دی. لاندې ایمیل ایډرس دی. نو تاسو چې کوم د جیمیل پته ده، چې کوم تاسو جیمیل ایډرس دی، دلته به هغه ټایپ کړئ. لاندې به یوزر نیم ولیکئ. یوزر نیم تاسو هر څه لیکلی شئ، مطلب لکه فار ایگزامپل زما نوم عطا دی، نو سره زه لیکم عطا091 چې تاسو څنګه لیکئ لیکلی شئ. ټیک شو. لاندې به دلته ولیکئ پاسورډ. ټیک شو. او ورپسې به لاندې دې خوا دوباره بیا همدغه پاسورډ کنفرم کړئ، دوباره به یې ولیکئ. دلته به راشئ، دا اکاونټ ټایپ دا به تاسو دلته کې دې ځای نه سلیکټ کړئ. ما بره دلته کې له ایډرس نه راکړی، ایمیل ایډرس، نو ځکه دلته کې دا ماته نه اوپن کېږي. دلته به تاسو ورکړئ هغه پرایویټ اکاونټ ټایپ. ټیک شو. دې کې یو دی کمپني، یو پرایویټ دی. تاسو به دا پرایویټ چوز کړئ. لاندې راشئ، دا ډو یو هیو مین سورس آف ټریفک، دا به ووهئ. دا به نو کوي. ټیک شو. ځکه زموږ سره ویبسایټ او یا زموږ سره د یوټیوب چینل یا نور داسې مین سورس د ټریفک نشته. ټیک شو. موږ صرف لینک شیر کوو. دلته کې کنټري ده، نو په کنټري کې تاسو چې د کوم کنټري نه یې، نو هغه به دلته کې تاسو چوز کړئ. دا وګوره، فار ایگزامپل زه چوز کوم پاکستان، نو PAK به ورکړئ پاکستان. ټیک شو. دا زما سره لینګویج دی، نو لینګویج انګلیش ټیک دی، دا تاسو انګلیش هم پرېږدئ. ټیک شو. لاندې به ووهئ نیکسټ. تاسو چې کله دا نیکسټ ووهئ، تاسو به په فایور افیلیټ پروګرام کې اکاونټ جوړ شي. ټیک شو. بیا چې موږ اکاونټ جوړ کړو، دلته به راشو، دا لاګین به ووهو. دلته کې اوس زه خپل اکاونټ لاګین کوم. شو. دا وګوره، زما په لینک باندې چې کوم ما شیر کړي دي، په یې باندې 8 کلیکس راغلي دي، لا چا پکې څه اغستې نه دي. ټیک شو. په دې هم پوه کوم اوسو چې موږ به کار څنګه کوو د دې نه. ټیک شو. دا وګوره، زما سره بیلنس دی، نو هغه 0.00 دی. دا زما آی ډي ده. دلته کې دا زموږ سره ډیشبورډ دی.
دلته کې به تاسو ته چې کوم خلک ستاسو په لینک باندې کلیک وکړي ټیک شو یا هغوی کلیک وکړي په لینک باندې او هلته لاړ شي څه څیز واخلي د فایور نه نو تاسو به دلته کې د هغې کمیشن هم شو کېږي ټیک شو. دلته کې راځم دا زما سره مارکیټینګ ټولز دی تاسو به دا ووهئ لاندې به راشي دا ډیفالټ اینډ ډیپ لینکس دا به ووهئ ټیک شو. دلته کې به اوس مونږ کار کوو ټیک شو. بس مونږ لاړ شو دې نه فایور ته دلته کې به تاسو سرچ کوئ fiverr.com یا فایور لاګین به سرچ کوئ فایور ما ټایپ کو دا اولنې زه کولوم دا fiverr.com دی دا زموږ سره د فایور ویبسایټ دی. دلته به تاسو په دې سرچ کې ولیکئ چې تاسو د کوم څیز هم لینک شیر کول غواړئ لکه فار ایگزامپل تاسو د ډیزاینینګ باره کې لینک شیر کول غواړئ د لوګو ډیزاین باره کې یا د ایپس ډیولپمنټ باره کې یا د ویبسایټ ډیولپمنټ باره کې چې تاسو کوم لینک هم شیر کول غواړئ دلته به هغه کیورډ ولیکئ لکه فار ایگزامپل زه لیکم ګرافیک ډیزاینینګ دا ما سره دی ګرافیک ډیزاین ما ته دا د ګرافیک ډیزاینینګ باره کې ګیګز شو ټیک شو دا وګورئ I will do any graphic designing work 2D or 3D ټیک شو. اوس تاسو ته به زه په فیسبوک کې ښیم چې د ګرافیک ډیزاینینګ باره کې څوک کار مطلب یا څوک لوګوز جوړول غواړي دلته کې تاسو زه ښیم زه ځم سرچ ته اوس ګورئ ښه لوګو ډیزاین یا زه دلته لیکم چې نیډ لوګو ډیزاینر دا ما سرچ کو دلته کې وګورئ دا ما سره ګروپ سي لاندې راځم I need a logo can anyone دا کس وایي چې ما ته د لوګو ضرورت دی څوک کولی شي چې ما د لوګو جوړه کړي ټیک شو. اوس به مونږ دې کس ته لوګو جوړو مونږ به ونه جوړو مونږ به دله صرف لینک ورکوو په هغه لینک باندې به دی ځي خو ده په هغه لینک باندې دی لاړې او لوګو یې جوړه کړه په فایور کې مونږ ته به د هغې 10% کمیشن ملاویږي ټیک شو. اوس دا کار به مونږ څنګه کوو زه واپس راځم د اپلیټ ما سره دا دی څه شو دا دی دا ما سره اپلیټ دی ټیک شو. او دې نه بعد راځم دلته کې فایور ته اوس دلته کې ګورم چې څوک لوګو جوړوي زه به دلته کې هغه وګورم او دغه کس له دا کوم چې فیسبوک کې پوسټ کړی دی زه به هلته د هغه کمنټ کې دا لینک هلته شیر کړم دلته لیکم لوګو ډیزاین ما ولیکو دلته مې سرچ کو دا وګورئ دا مختلفو لوګو ډیزاینرز دي دې کې چې تاسو کم نه هم لینک راغلی تاسو لینک راغستی شي. زه فار ایگزامپل دې کې یو وخم دا زه دې کې بس دا ما کلیک کو زه به د دې کس دې نه لینک راواخلم دا لینک به زه دلته کاپي کړم په دې به کلیک وکړئ او کنټرول پلس سی ته به کاپي کوئ او دلته به راشئ د بیلیټ دی پروګرام ته ټیک شو. تاسو به دلته راځئ دا ما سره ډیشبورډ دی دلته به راشئ د مارکیټینګ ټولز دا به ووهئ لاندې به راشئ ډیفالټ اینډ ډیپ لینکس دا به ووهئ دلته کې به راشئ دلته د LPURL دلته کې به د هغه کسو د فایور د هغې لینک د دې کې شیر کوئ سوري پیسټ کوئ کنټرول پی سره او انټر به کوئ دا دې نه به دا اولنی چې کوم لینک دی دا به کاپي دا اوس زموږ سره د اپلیټ لینک جوړ شو ټیک شو دا به موږ شیر کوو دا به ځینې کاپي کړي دا به ځینې کاپي کړو. اوس زما دلته کې د کوم کس چې لوګو پکار ده زه به هغه ته دلته په کمنټ کې دا خپل لینک شیر کوم دې کې دلته په کمنټ کې لینک شیر کوم کنټرول پلس وی باندې دا به انټر کوم دې کس ته زما دا لینک لاړې خو فرض کا په دې لینک باندې اوس چا هم کلیک وکړو او هغه د فایور نه د دغه کس نه لوګو جوړه کړله ټیک شو هغه آرډر واخیستو لوګو یې جوړه کړله په دې آرډر کې به 10% کمیشن زما یې ټیک شو. دا طریقه زموږ سره په اپلیټ چې کوم د فایور اپلیټ پروګرام دی هلته موږ دا شانتې لینک جوړو خو دلته کې تاسو به دلته کې پوسټونه ګورئ څوک څه هم غواړي دا وګوره بل کس ته نیډ لوګو ډیزاینر ټو نایټ
تاسو ته به په دې چینل کې بالکل ریل طریقې سره د نیټ نه پیسو ګټلو طریقې ښودلی کېږي. تاسو ته به چېرته هم د انویسټمنټ باره کې یا داسې مطلب پای کې پیسې ورکولي، پای باندې پیسې ګټلي، اما تاسو ته هېڅکله هم یو نشي دلته کې دې چینل کې ټیک شو. نو امید دی چې تاسو به په فایور افیلیټ پروګرام باندې پوه شوي یې، ټیک شو. نو ملاویږو به انشاءالله د یو نوي ښایسته ویډیو سره. تر هغې پورې د الله په امان.